رو سوال کړی دی و زمون په علاقه کې یو زنانه ده چې د هغې په باره کې دا خبره یقیني او واضحه ده چې هغه جادو مادو کوي او کوړې منترې کوي. داسې زنانه سره څه کول پکار دي او دې سره تعلقات؟ الجواب ګوره، چې کله یقیني تا ته پته ولګېږي د یقیني دلایل هسې شک نه چې دا پلانې چیرې د جادوګر دی یا د پلانې چیرې د جادوګر ده. اولنې کار دا کول پکار دي چې د دې په باره کې شکایت مشرانو ته پکار دي چې کومور الله طاقت ورکړی دی، هغه د وخت حاکمان دي، د علاقې مشران دي، قاضیان دي، علما دي، دوی ته به خبر ورسي. نو هغوی له بیا الله طاقت ورکړی ده، هغوی دا شر بندولی شي. کوم یو سړی وي چې زموږ په علاقه کې داسې مشران دي چې هغوی دې سره څه کار نشتي، نو بیا به موږ څه کوو؟ بیا موږ انفرادي یو کار به کوو، هغه دا چې خلک به د دې شر نه خبرو، خلک به د دې شر نه خبرو، حتی لوسه کوشش به دغه کوو. د دې نه اخوا څه زما ستا لاس کې هغه نشتي. اوس که یو سړی وایي چې جادوګر باره کې حدیث کې راغلي یو روایت کې چې ده ته به سزا ورکړی کېږي او د سر به په توره والی کېږي، هغه د حاکم دپاره، ځکه ما وایي چې اوله کې مسله چا ته واپس کا، حاکم ته واپس کا، مشرانو ته هغه سزا هم ورکولی شي، هغه تپوس هم کولی، خو ما ورته ګوره دغه سزاګانې نشو ورکولی. ها، دغه سزاګانې ما ورته نشو ورکولی. نو که چېرته حاکم زموږ دا خبره هغه ته نه رسي یا نه مني، نو موږ سره بل اختیار هغه دا دی چې موږ خپل محنت وکړو. هغه دا که دې سړي ته نصیحت کولی شي چې دې دا کار پرېږدي، دا کوشش به کوي، خو دې کې شر دا دی چې تا سره دومره علمي چې د ده د شبهاتو پکې بیا جواب ورکړي. دا ښه طریقه ده چې ده ته نصیحت کوي. ورسره سره د نصیحته به نورو خلکو ته وایي چې ګوره د ده سره د معاملاتو نه د ده سره راشه درشه نه ځان ساتي، ځکه چې دا شر خو همدغه شان خور شي کوي. خصوصا دا وایي دلته زنانه ده او زنانو کې د دې کوډو منترو دا شر ډېر زیات دي، نو دې خواله بیا نورې زنانه ځي، بیا نورې راځي، بیا نورې راځي، کورونه هم تباه او برباد شي، رشتې هم تباه شي، معاشره ټوله تباه شي، دین ټول تباه او برباد شي. نو بای کې بیا زما او ستا کردار هغه دا دی چې یو خو به نصیحت کوو، که چېرته توبه وباسي، که نصیحت کې او که نه کې، خو هغې سره بل کار دا دی چې ته به خلک خبرې د دې شر نه چې ګوره داسې داسې قیصه ده او ځان ترې لرې ساتي. والله اعلم.